بسم الله الرحمن الرحيم نن بیا بدانه شروان ټي وي شه دي مطلب زبان چې تاسو خبرې کو دي نن ورځ مطلب دا و چې په زوم مې مېلمه مکه او په زوی یې زوی مې مزدور مکه په زوم مې مېلمه مکه او په زوی یې زوی مې مزدور مکه دې مطلب دا دا چې کوم چړي زومي هغه ته مثال ته ورسه مېلمه وي شپور سره وکي نو پټنډ وی لږ بجاوي پتاب خوش نه نو دا سه وخت دا متل چې ما سوې دا او بل متل سره دا ها تړلې دا چې زوی می مزدور مکه نو بعد د چې زوی مزدور سه او ته پلار وي او ته زوی ته مزدوري کې په پیسو کې په دیاړی کې دا اخلاقان هم بد دا او اسلامي په غبنه هم بد دا ځکه چې د پلار یو خپل حیثیت ته پلار خپل یو حق ته د حق تلفي په وخت دا متل استعمال شوی ده چې په زوم مې مېلمه مکه او د زوی مې مزدور مکه نو بیا به موږ تاسو سره په دانه شبغان ټي وي چې د مطلب زبان چې خبرې کوو ډېره مهرباني ډېره شکریه.